आया द कम उच्चे सूरत हाल लवान दे गुजरावाल आगा उशवा कराची के उशवा क्वटे के उस रवाना दा नो सगणे कामयाबी त कम हद पूरी गोरे औजुबिल्लाह ने शुकान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम तासु जे कम होए जे मतलब देना मख के मलकी सूरत हाल हालात तासु द लवलने उरजी ना पता दा छ मल्क स पोजीशन ने सा हालात ती आया द कम चगे च वाले शेवे च बेरोजगारी ब खत्मीगी महंगाई ब खत्मीगी करप्शन ब खत्मीगी कचकोल ब माताओ आओ इंसाफ ब पहर दरवाजे नो कदा तासुता पदग नजर कारीगी आओ जदा मल्क प सही सीमत व रवान दे अंदरूनी मामला टिकती नो ब्याहो साजो खबर वेलटदा हो कदगा खबर पद मल के हालात दसी ची बदमनी बेरोजगारी महंगाई द कर्जो बोझ करप्शन बरमार नो दहा गमत की द डेपस न द कायदे मोहतरम वीरू चि दानली जोड़शे हुकूमत ते द ना अहल दी तदू टिम टिक न रे मल्क ब तबाही तरफ तजी नो दागे खिलाफ चिमंग कम मिलियन मार्चों ने शुरू करू नो द हागा तासो यो खबर टकू कुछ आगा मतलब खतर तराना ना अब बिल्कुल खसीमत तले दे बिल्कुल अगर कायदे मोहतरम पावर पेरे उम वेलू चिदा कोई तहरीक दे तहरीक ब चलेगी शुरू दे दा दागे हिस्सा दा प्लान ए प्लान बी प्लान सी न अगर तहरीक मंग रुका उकड़े अंदर है अब मिलियन मार्च है ब्याब के आज़ादी मार्च हो आज़ादी मार्च न पास वस पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पाकि जो टूरी पार्टी वस फिजिकली इन्वॉल्व दी और मौजूद दी और दागोई मेहनतू ना उदा टोलो जमुंग तदीर ठोलो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट मशर सरबरा कायदे मोहतरम ने नाव महा का खबर ही वही कमी जब कायदे मोहतरम लावल कवले खुद नूरुता वस नाजाउशवा चे आया मुफाहिमत लार निश्ता और खुद कायदे मोहतरम चे सवई दे टिकवई ना मल्क बनूरुम तबाही तरफ तजी रोजगार निश्ता मैशियत तबाह कीगी और कर्जे ज्यादीगी करप्शन इंतहादा और दगा बदमनी सेवा कीगी डॉक्टर साहब कम वक्त के ची दुई पर इस्लामाबाद की दरनवा हम दक्का सियासी खलक द दुई सरा असि द प्रोटेस्टेशन द पारा रागली उदा गजे की कौरे जी कौ आओ द अगे ना बात ची दी बिया दुई आगा तरफ तरह कारा न शु खुद अगे ना ची दा द्वेम वो स्पेस मानी कम द दर न शोरो दा दा ज्यात मीना ची दा अगे दे मशर सर शोरो शे दा आए पर दगे के स वजूहात पमंस की से लिदल कतल शियो को लावल खुदी हम अगर रहबर कमेटी दलान दे बदा दग चले दो नो पागी की दुई खपल वर्कर से वो डेर नोमो बोले इस कड़ी वर्कर द न होने बराबर नोर कैदीन में स्टेज तो वक्त पौख रातल अगा एक जहदी बेरा सारा कवला खुदा जल सिचुएशन बिल्कुल बदल ले द कैदीन उस हरा सारा अगा वर्कर सीधी कदुई न वाली खा वर्कर पखपल अब कायदे मोहतरम पर सिरा पासी और द कायदे मोहतरम कायदाना सलाहियतना और कम चिदागा विजन ने कम चिदागा पेशन गुया निकली हुई अगर उस आवाम मनऊ दी कदे न राउजी कद पार्टी लीडर ही न राउजी आवाम राउजी नीचे आवाम राउजी अकायद लीडरान पखपल मजबूर है शिवी दी चे आया कि जमा पार्टी चलोम होजे खुप आवाम चलोम जे पखपल कारकुन चलोम और कारकुन जमा नजी कायदे मोहतरम पसे नो लिहाजा वस द कैदी न सरा सरा कारकुनान हम शामिल दी और इन शाह मजबत रिजल्ट बेराजी
او ملک خطر ته ځي داغه جواب خو عمران خان هم په دې الفاظ ورکړي چې دغه 11 دی کو 12 پالټي چې یو ځای شوی دی دوی چې سکه دوی ته کولاو میدان دی اوپن میدان دی هر څه کولای شي خو د ان ار او ورکولو انکار کوي لولي خبره خو دا 11 پارټي هغه بالکل خبره بالکل ټیک تا خو 11 پارټي هم د 13 پارټيانو مخالفت کې یو ځای شوی دی ان ار او په دې کې هیڅوک نه غواړي د ان ار او موږ حمایت هم نه کوو چې هر چا دی ان ار او ورکړي خو دا کم کار رواني چې کیږي ذاتی تور باندې نو بیا دی دا ورال کی یوازې مسلم لیگ پیپل پارٹی او دا جی یو ای دینه ټارګټ کوي ملم جب دی روباسی بلین ٹری سونامی دی روباسی بی آر ٹی دی روباسی ها چینی او هغه چې کوم د غشیو ماشینانو په مت کې چې کوم کروڑونو اربونو روپو کې چاته ان ار او ملاو شو هغه دی مخکې کی زما کې انصاف یې زده انصاف چې کوم لال بازار خپل کور نه شروع کوم زبر خپل کار کول نه شروع کوم نو باقی هغه چې 13 پارټي یو ځای شي ولس پارټي یو ځای شي اس نشي کولای هغه خو ان شاء الله هبل ورستا سو اسلام آباد کې لیدریو هغه چې کوم د سلطان راہی هغه ډایلاګونه وشتل سلطان راہی په شکل کې د ملک وزیر اعظم ناغه خو د مخ نم ښکاری دا د فزیکلی مخ ښکاری دا او د الفاظو د چناو نم ښکاری دا چې زور شته کنيسته ډاکټر صاحب تاسو په خپل د ګجروالي په جلسه کې وای خو دا غې میډیا باندې دا چلیدو چې یاره دا ناکامه ده او کرسی به خو وي او دا غې ویډیو زلک چلیدل نو په غزه موقتا سو موجود وي وجوهات سو او بیا یو دا خبرم چلیدا چې مشر چي ده اته به کال کې دوه غوي چې نزه پر روټي کېم دا یو خبره چلیږي او لیټ راغې وجوهات سو سلور بجې باندې دا کاروا د لاهور نه روانه شي وا او جامع اشرفي نه او چې څنګه پلار روانې ده نو لس بجو پورې د عوامو هغه مینه او استقبال او کومه ګڼه چې وا شپږو ګڼټو کې صرف د لاهور د سیټي نه راووتلی شو په دې کې نه روټۍ خوړلی شوې ده او نه زره ته دا هم وایم چې په 2 بجې چې کله جلسه په ګجراواله کې ختم شو او پسې کې موږ تلو نو په 4 بجې پورې موږ په لاره هم هوټلې لټولې هوټلې بندې وې د 4 بجو پورې نه قائد محترم نه د هغه کارکون نه موږ روټۍ خوړلې وه او باقی لیټ راتله د عوامو هغه مینه د هغه استقبال ځای په ځای هغې کې یوازې رجایي وای کارکون نه وو په مختلف سیټو په مختلفو قصبو چې ورا تیروتو هغوی به بالکل د روډ منځ ته راغلي وو ګلپوشي به یې کوله او قائد محترم په نوم کې به زنده آباد مرد آباد والې نو هغه ټایم لیټ شوی دی هغه باقی دی وایي چې جلسه پلاپ ته خلق نه وو بالکل ته دغه خبره به خپل ځای هر سړی خپل چې کله ویني که نه د ګیدړه خبره ده سبا قیامت ته ناوی که نور چاو وو کنه په دو نو دغه بخا مخا سن سبوی لہذا عوام مالی دلې ده چې د سلورو بجو نه شوري او د شپې د 2 بجو پورې کم نارینه زنانه خويند رونه کم ناسو کم والهانه جذبي سره ناسو او د دې دغه غدي نه کوي چې دا کم یا زیاتو اصل کې دا په کار ده چې دا خلک په زور راوسته شي په پیسو راوسته شي او کنه په خپل مين راوتی دي او څومره تعداد کې راوتی دي او دا عوام په خپل را به درشي دي کنه دي ها د ګجرواله بیا د کراچۍ اوس چې د کوټي ده نو څه اندازه لګی چې یره دې کې به کومه جلسه چې د په لوی پیمانه غې تا خلک راشي یره جی تحریک چې څومره مخ په پورته روان دي نو زغه چې څومره انم مخ په پورته چې زی غنه وخت په وخت زیاتیږي د ګجروالي نه کراچۍ ډیره زیاته مضبوطه وا او امید دې ته دینه به کوټه ډیر زیاته مضبوطه او د کوټې نه پس به بیا په پیښور به همیشه موږ ټول ریکارډونه مات کړی دي او ان شاء الله دې ځله به هم ماتو چونکی دې ځله عوام چې دی عوام تنګ شوی دی عوام راوته دی او سوپر پاور چې دی عوام خاجي د عوام راوته دی جمعتونه یو شی دی د دې باوجود بیا هم خدا نه خواسته د تحریک چې دی په منځ کې پلاک شو ناکام شو بیا به په لسلای مجي د تحریک د پلاف کېدو خو هیڅ څه چانسز نشته هغه هو تاسو اینې چې په دې 4 روپیو 5 ورځو کې په ملکی صورتحال کې څومره تبدیلی راځي د زور او د جبر کمی فیصلې چې وي هغه اوس ادارې هم نه تسلیمي سیویلین ادارې چې دي هغه هم نه تسلیمي نور هم نه تسلیمي نو چې کمزې هم امریت ته پاټک والا شوی دی امریت خلاف هغه مخکې قائد محترم په نورو دغه کې هم ولاړو اغا نصر الله سیف سرد نور د ټولي پارټو مشران چې کوم نو ان شاء الله د به کامیابی ته ځینې ناکامۍ پدې کې چانس نشته او د امریت خاتمه به کېږي ان شاء الله خپل حلقې لپاره شو د سر تعلق ساتي حلقې کې
پاکستان تحریک انصاف چې دی په غرونو سمو کې لارې کوسه بجلی توبیلې دا کارونه چې دی روان کړی دي تاسو خپل سوچ څه دی څه نظر لري ګورې جی لارې کوسه ټیوبیلې د شین چې دی د تحصیل منسپل کمیټې د غور سیټي په چیرې ټول زیات آمدن زمنګ دا غیر خو زمنګ الحمدلله د مټي چې کم تحصیل منسپل کمیټې دا هغه د وخنا په دې ټول سواد کې کو ګوري په منګور سیټي په چیرې ټول زیات آمدن زمنګ دا غیر دا مخکیم شوې دي اوس پم کیږي بیا به هم د څه کارونه شوې دي بالکل شوې دي تاسو ګوري دین مخ کې ریهابلیټیشن کتا سو چیک کوي په کې د ان پی دور کې نو سکولونه د ټول نه زیات تعداد کې کالجونه د غي نه زیات تعداد کې فلونه د غي نه زیات تعداد کې جوړ شوې دي دا خامخا شوې دي اوس چې کوم پروجیکټ روان دي 13 ورځې مونږه د وزیر اعلی د مشرور سره چې کومې خبرې کړې دي الین کې د عوامو سوچ مونږه غي تر وړې چې عوام وایي چې را دلته کرپشن کیږي دلته نوکرۍ خرڅيږي دلته کې لارو کوسو مسلې دي دیوانه کار نه کیږي د منډای خبره غوم په خپل دا وکړه آیا به هر حال کم پروجیکټ چې هغه یاد کړو دا دلته راشي نو دا خو د عوامو د لپاره یو لوی کردار دی د زړه چې کم پروجیکټ کیږي کنه جی پای کې همیشه د عوامو پیدا دی د دې نه انکار نشته چې یو ځای ته کار روزګار زی او پای کې به عوامي فائدہ نه خو دې ته په دې نظر کته غواړي چې دا سمره په دغه سره کیږي ٹھیک شو کو سو گیس د مرمقام دلی شروع کړه اومټه کې هغه ابتدا کړه اومټه تر رسول وای دی وزم په کلی په سمبټ ور روان شو اقوالا گریٹ سټیشن یې هغه ابتدا غانې کړې وی نو فائدہ ته عوام ته شتا ولې نشتا باقی دا گیس ته تاسو د مرمقام کړه د جی د دې خو زما خل چې کېد شي په پروګرام کې تپخ پلم وي او کونی نو ستا په چینل بم موجود دی بالکل دا ابتدا مرمقام هغه دی هم دا وای چې را پیپر غل خو پیمنټ نو شو دی ته پیمنټ چي دی او منګو کو ګوره جی د هر پروجیکټ چې کنه جی پاغه چې کله پی سی 1 جوړیږي پاغه باندې لیکلی چې دا به 5 سال پروګرامي دا به 4 ایئر پروګرامي دا به 10 ایئر پروګرامي دا به 15 ایئر پروګرامي نو په هر ای ڈی پی کې هغه ته پیسې مختص کیږي نو هغه پروجیکټ که د 100 ملیونی پرس کر نو په هر ای ڈی پی کې د 20 ملیون وزي هر کال دا 20 ملیون پاغه پروجیکټ لګي هغه 5 سال منصوبه 5 سال کې کمپلیټ کیږي شروع کړی هغه وا او هغه به خر مضبوطی سره کار کړو د کبل پورې زمونږ د ریکانجو بانډیګانو پورې ټوټل هغه راويسته په پورته په مټ کې پیپونستا گزارلې شو نو دا خو حکومت کار دی دا خو ترقیاتی کار دی ته پیسیون منظور شوی دی ای ڈی پی دی کې چې ایکس وای زد کده په حکومت کې نه بل هم وي د سالانه ای ڈی پی باغې لرتل او دا کار به په مخ کې ته کېدو باقی دلته تاسو یو بل کوېشنو کو د نوکرو د خرڅولو نو زما په خیال اکم مشر نه چې تاسو کوېشنو کو داګه جواب هغه په خپل در کړو په خپل وې چې زما سره چې کوم خوښ شاته خلک کینی پاسي زنه خر سوم دا غو خر سي او چې بچا پوه شم نو په دیره بندو نو نن سبا دا غو سره خوښ شاته ته کته سو ګورې ازوان کول وسره د ټایګر پورس ته مطلب درې ځای په خپل ټایګر پورس باندې اعتماد نشتا او هغه په غوي باندې وای چې نوکرې دو خر سي او ماته علم نه چې ماته کله علم وشي نه زی به په دیره بندو نو سوچ سره لري د علاقې د پاره سره سوچ لري چې صد دی علاقې لپاره یره جی د علاقې مسائل چې دي کنه اغا اوس کو ته اوځي په خپل ځاني بازارونو تلړ شي محلو تلړ شي جمعهتونو تلړ شي نو خلق نور خو خلق وي اغه پلان کې شي دی په بلا ولګي خو درې منګای نه مخلاص کا د بیروزګاری نه مخلاص کا صحیح ما خام له زمال روټه پکار ده زما بچی له دوه نونې پکار دي چې اغه خوري زما تنخوا مطلب 18-20,000 روپے دا بھائی بس ماں بس 10-12,000 روپے دے بجلی بل رشی پدی کے زو دلاولنے سلور پینزو رزی سر تنی شمرا سوال ہے تا سو گو رہی عوام چھتا کنا عوام دے کہ سرکاری نوکر دے کہ ڈاکٹر دے کہ انجینئر دے کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز دی کہ ٹیچر حضرات دی کہ کلاس فور دی ٹول پر اڑنو باندھی دی ٹول پر اڑنو باندھی کہ اگر خواز امادہ علاقے سر تعلق ساتھی اور کہ پورا ملک ساتھی اگوی پہ احتجاج دی سر وجنی زان لگیا دی اگر تنگ شوی دی نو ا دې ځله عوامي حکومت پکار دی عوامي چې مهنګایي نه یو لګ نو کرو په مت کې د روزګار خبرې کولې 26000 بیګا وېستو 27000 پاکستان براډکاسټینګ نه څومره کسان وېستل پای کې ډیلی ویجی زرو کانټریکټ باندې یو پرمننت بیسز باندې یو نو د ملک حالات خدای دی دا سکه د ټوټل ګاډي نیلام کړي ولګیو لګیو وسوي 33 بلټ پروف نور پکار دی زما ازمن چې کومه چې دو وهله نیویارک کې پاکستان جګم د پی ای هوټل د اغنی نام کیږي بلشنی نام کیږي دا ملکم تر تو روان دی جی ڈی پی د 5.8 نه 0% تراله عوام دغه شی نور نه غواړي عوام وس
صرف دیتا په انتظار دے چې خدای پاکه زما بچیلا هغه د اولوغه ترولا په 500 روپے ملوي دا په 500 پکار دا اوس په 1500 ملويږي ترقی ګورا علاقه یې نو ټول ملک ته ګورا ټول په دې باندې جاړي پریشان دي ډاکټر صاحب دغه خبره خو اوور آل کوسمره وزرا دی او وزیر اعظم نه هغه دا خبره منی خو هغه وایي چې دا بل اقوامي منګای دا په نور ملکونو کې بهر ملکونو کې پټرول پسو لیټر دی پټرول پسو لیټر دی ګیلن پسو دی بار دلتی پسو دی دا بین الاقوامی دا کرونا کې سمره هم متاثرینو نور ملکونو کې هغه د علاج سره سره د کورونو خرچه او د بندوبسي وته هم کړی دی د چره کم ملکونو نمونه علی نو هغه باندې نو ابین الاقوامی وو دوه کال کې د 14000 ارب روپیه راوړې د سکلې د ابین الاقوامی دا په یو لیټر کې هم سره عوام باندې سمره بوجا چي د بچغه والی بجلی زما خپل پیدا کېدا په دې کې د ابین الاقوامی سنوشته کنه یو یونټ د چرته ورسو کم جته ورسو دغه نه علاوه د سمره چغه والی سستا بازار د مخیم جوړ کړو تا سستا بازار سورج لیدل وو جی تاسو ماته وای سورج وو یو هفته نه زیات نو ها سستی منډه نه سورج وی اوس چې دا کم جوړې نه د دې بس طریقې کار بدلی کې کنا غوي سستی منډه نه د جوړې کړې وی سورج وی پینځه شپږ ورځې دا ټول ټیمپریری بیسز باندې لګي سي میډیا ته مخامخ یا غلول غرګې بدري غریبانو دکاندارانو باندې بیا په دې ګاډو والا باندې بیا یو ما قشې وای دا ګوره جی خو نه بدلیږي دا هغه خو جی ده هغه فلمی اکټرانو وانت کې ده نه پرې دم چھوڑونګا نه یې کرونګا وو کرونګا هغه او پچا باندې چې تقریر وته کو نو لس 15 منټه خو هغه ته چغي واله چې تاسو ما وره ما وره دا غي نه مخ کې هغه خو دومره با تهذیب کې دن نو چې لاټی چار په بارو شو دن نه بار غرب په جوړو نن سبا ملک هغه ته پواله کیږي ادارې تبا دي ادارو سره اختیار نشته سید جی ډاکټر صاحب بلدیاتی الیکشن چې صوبا او مرکز چې ده د پاکستان تحریک انصاف ته آیا مقابله بوشي یرا دا یو خبره یا لرا دا کوم حالات چې دي کنه بلدیات خو ګټه خبره ده او عوام ازادي اخلي او خامخابه اخلي او دا شي نه په دې موجوده حکومت کې د موجوده سیټ اپ دلاندې مشکله ده مشکله ډیر مننه شکریا درمن دی منوالو تاسو دا ډاکټر صاحب خبرې واورېدلې د ملکی صورتحال د علاقې په والا هغه چې کمی خبرې وکړي یقینا تاسو به پوه شئ دا غا د خبرو نه به پوه هاغستي الله دې په دې خلکو باندې رحم وکړي کما منګای چې باندې ملکی شروع ده چې ټوله دنیا یې مني چې را غریب عوام چې ده هغه د ډیرو لوی ستونزو سره مخ ته خدای الله نه به دعا غواړو چې الله دې په دې قوم باندې رحم وکړي اجازه غواړم د الله فامان.